په کندهار کې تر اوږده ځان وروسته د وسلوالو طالبانو د یوې مشهورې ډلې مرستیال د خپلو وسلوالو ملګرو په ملتیا د سولې د پروسې سره یو ځای سو. دغه طالب کمانډان ملا عبدالکریم نومیږي او په قاري زبانی مشهور دی. نوموړي د دوشنبه په ورځ د کندهار د ملي امنیت پر ریاست کې خبري اعلان ته وویل چې د تیرو څلور کلونو رئیسی د ملا شاهزاده وسیک منوم د وسلوالو طالبانو د یوې ډلې مرستیال وو. د نوموړي په وینا د جګړې د پریښېدو او د دولت سره د یو ځای کېدو انګیزه یې داده چې د افغانستان د جګړې په اړه یې ثابته کړې چې دا جګړه پردی ده او د نورو هیوادونو د ګټو دپاره جریان لري. د ملت خرابولی کول هغه د مجاهد بللي او کوم وخت چې د ملت سره خواخوږي درلوده او د ملت په خرابتیا او په جنجال یې خوا بدوله هغه سره د جهاد کولی هغه دی وژلي. په کندهار کې د سولې د ولایتي کمیټې مشر عطا محمد احمدی رسنوی ته وویل چې اوس هم د سولې د پاره تماسونه دوام لري. د سولې د ولایتي کمیټې مشر د سولې د پروسې سره د یو ځای سو کسانو لخوا د کار د غوښتنې پاک لو وویل چې د کمیټې د لایحې سره سم دوی خپل دنده تر سره کړي ده. موږ د دې په حق له راهنمود لرو د دې د پاره پروګرامونه د دې د پاره هغه امتیازات هغه موږ یو راهنمود لرو هغه موږ د غسخ مخالفت نس کولای چې وکم موږ مجرم ګړل کې جو بلکې موږ به وظیفانه یې سرته رسولي هغه سره ټول موږ هغه لازم کومکونه سرته رسولي دي. نو د دې بداسې غشتنی وی چې هغه موږ نو سور کولای. د ملي والی په نوم د جوړ سوي نوي حکومت ټینګار پر همدې دی چې د سولې پروسه بریالي او نور په افغانستان کې جګړه پای ته ورسیږي. د کندهار د سولې کمیټه وایي چې په دې اړه د دوی حالې ځلې دوام لري. مخکې د شورا خبر ورکړی و چې د کوټې د شورا د یو شمیر کسانو سره په تماس کې دي خو تر اوسه یې په اړه رسنیو ته نتیجه نه ده وړاندې سوې. د دولت وسلوالو مخالفینو تر اوسه د دغه کسانو په اړه څه نه دي ویلي.